أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه 62 اللہ خبردار ان اولیاء اللہ تاک اکثر دوستان دا اللہ اولیاء دا جمع دا ولی دا ولی پا مانا دا دوست ولی پا مانا دا دوست اللہ خبردار ان اولیاء اللہ تاک اکثر دوستان دا اللہ لا خوف علیم نشت دے حسیر دوی بانے ولا ہم یحزنون انب دوی وریز کئی فکر مند کی گی بنا فقبل انجام متعلق با فکر من کی جینا علا الا اولیاء اللہ خبردار تاکی سر دوستان دا اللہ لا خوفن علیم نشتر حسیر دوئے بانے واللہم یحزنون بلکہ اگوی خو مرکتا خوشحالی گی اولیاء اللہ سکھئی مرکتا خوشحالی گی صحیح شو ہاں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ چکل وفات کے دو نو کسان در چاپی رہا تو یہ کلمہ در شہادت بے اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدا عبدہ و رسولہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نو وزکندن کی مسکے مسکے کی در تبسمے کو خوشحالہ خوشحالہ او دیسے بے کول چے غدن القل احبا محمدا و حزبا او سبالا و ملاوی گو محمد رسول اللہ سر او داغم ملگر سر مرکتا خوشحالی در ستا مرک تخش اما اس شرشاد استاد راتلون اولان دے لطیفہ ہوئے لطیفہ نا قسم ہوئے لہا حشام ابن عبد الملک دے بنی امیو بادشاہ دے سو دے دے بنی امیو بادشاہ دے چکل حق تراغے نا عمر ابن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ اغد دو ولی عہد دے عمر ابن عبدالعزیز تے ہوئے مدینہ منورہ کی وی مال سو پتہ لگوا چی دے پیغمبر علیہ السلام دے صحابہ سو شاگرد تردی وقت پر جوندے پاتے دے لیکن زمانہ کو تیرے شوئے دے ممکن دے بعضی خلق اگر تبیر وقت جوندی پاتی سوک جوندے پاتے دے اگر مدینہ خار کی گردن چاہ ورطا پتہ ورکلا وی ایک یو تابعی جوندے پاتے دے ایک یو خود آگوی دے شار خلقو سر طبیعت نہ لگی ذکر دا کو تربیت دے صحابہ و لاسو کی شوئے دے آجوی دے خار خلقو تگوری دے کل دے خرز آمن دے دین خلاف کی آگا زمانہ کی صحیح نوی چھتا ہوسی گی اوی شارتا نو رازی وی تاسو اماتا ایڈریس را کولشی نو ورطے ایڈریس ورک نو دے ورہ دے نو بس داغر کما کچھا کوٹا چھوا دروازے والا آراؤواتا گریب پس کچھ باندو خپای ماتا ہو نو پر آرج وی ورطا آرج مانا گوڑ نامائی دا سلمہ ابن دینار رضی اللہ تعالی عنہ سنامائی دا سلمہ ابن دینار رضی اللہ تعالی عنہ او نک نیمے دے ابو حازم سشے ابو حازم السلام علیکم وعلیکم السلام ملما اکرام احترام کورنے کٹرا داغستو ورطے کی خودو بید عرب اخفل طریقہ دا مونگا چائر آوڑو مونگا سر آوڑو چائر آوڑو ابوی ستوان راوڑی فرماوی راوڑی او ورسرا اوبر آوڑی عرب ملما اکرام داوی صحیح نو اغی ورطرا اوشتل ندورتا ہوئی جی بادشاہ حج تراغلے دے مدینی منوولی تا چراغی نوی سوکی کتا چیر پیغمبر صحابو سرپاتی چستا ایڈرس راک نو بادشاہ وی تا سرمیلاوی دل غواری نو سلمہ ابن دینار رضی اللہ تعالیٰ نورتوی زب بادشاہ سرمیلاوی دل نغوار اہل اللہ خلق چی نو بادشاہ نوی سکار نی وی زب بادشاہ نو سرمیلاوی دل نغوار دے واجی خمشار پر خود رہ نومر ابن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطہ انستام وردیدن زتابان زور خونشم کولے خبار طبیب بادشاہ دا غواری چھے نوی بادشاہ دلتا راجی وی کتاس ہوئی ندلتا براشی وی نو بادشاہ تا ہوایا زخوئی بادشاہ نو زائیون تنظم نومر ابن عبدالعزیز زبا اتلاور کم نو را روان شن چھے لگ مزلر پی راش را را وی دا قرآن یو آیت میں ذہن کرے چھے اتیعو اللہ و اتیعو الرسول و اولی الامر منکم دا خدای منی دا پیغمبر منی او پیپل انتار کی دا اگی خبر منی پیپل انتار کی چی اگی دا شریف خلاف خبر رہتا نکے نو دا اگی خبر منی نو دا قرآن حکم دا نظم در سر نو راروان شور سر شار کے کمزائے ہوتل کی یا مکان کی چی بادشاہ دے رہو
حضرت عمر ابن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورمن ڈکڑا بادشاہ لا ورغه ورته کوره داسې مولا نه ده زر د خدای بندرا پاسا میدان تور را ده ځکه سړی ډیر ایغ نیغ دی ډیر خوددار سړی ده شاه ابن عبدالملک هم اډو سپلای پښپو نه کوي پیب لیرا منډه کړه السلام علیکم جی ګورې چې دا غلطي وشوا ما خو دته داسې نه وویل چې تاسو راولئ ما یې صرف پته ولګوئ چې دی اویلیبل دی که نه دی نو زه په خپل راتلم صحیح خیر بار تبدیل راغی کېناست وی جی ستاسو به څه طبیعت ته وشي خوراس کاک صحیح دا خبره ډېره ګرانه حضرت ابو حازم رضی اللہ تعالیٰ ورته وویل وی زه دنیا دار سړي خدای ته خوراک نه کوم دا هغه مال ټول مشتبه وي مال یې ټول مشتبه وي دنیا دار ځای کې اوبه هم ډڅکم صحیح حضرت جی بس تاسو خوښه ده نه وی ښه جي نو زه سو یو څو خبرې تاسو نه تپوس غواړم وی نه دا خو د دویم حماقت دی کره دې خبرو تعلق دنیا سره نو زه دنیا دار دې نه پوهېږم یعنی که ته ما نه مشوره اخلې تجارت کې نو زه په دې خبرو نه پوهېږم ا کره دې خبرو تعلق دین سره نو بیا د دین علم د پاره خلک مولا نه راغواړي مولا پسې ځي دا د دین توهین دی چې ته مولا کور ته راغواړي وی او چې زه معذرت کوم دا غلطي وشوه غلط فهمي وشوه دلته دې بار ته دې سره غلې خبره کړه نو مختلف تپوسونه ته وکړه خو یو تپوس یې تا وکړو وی جی دا څه مسله ده چې زمونږ دی دنیا سره تعلق ډېر دی مرګ نه ډېر یریږو نه غواړو چې مړه شو او آخرت ته لاړ شو حضرت ابو حازم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خو ډېره اسانه خبره ده کم عقل سړي په ذهن کې هم راځي وی یو طرف ته یو شعر دی چې پای کې تا یو قصر آباد کړی دی څه دی کړی دی قصر دی آباد کړی دی او بل طرف ته یو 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 ویرانه ده یو صحرا چې په هغې کې ستا د سر سوری هم نشته هغې کې ستا د سر سور هم نشته نو څرنګه به ته وغواړې چې دې قصر نه دې څوک وباسي او هغه ویرانې ته دې بوسي صحیح نو تا قصر دان لا آباد کړی دې دنیا کې آخرت کې استاد سر سور هم نشته له سر سور هم نه پیدا کړی نو څنګه به ته وغواړې چې دې آباد قصر نه وزم او هغه ویرانې ته لاړ شم وی که تا دا فکر کړی وې چې دې دنیا کې صرف د سر سور په کار دی او آخرت کې قصر آبادوم نو هر وخت ورته تیار وې چې هغه نوې کور مو آباد کړی دی هغې ته بزم صحیح دا ډېره قیمتي خبره وه صحیح شو الا ان اولیاء الله خبردار تا کی فرا دوستان دا اللہ لا خوف علیہم نشتر یر دوی بانے ولا هم یحزنون نب دوی غم جن کیگی قل دا اولیاء اللہ سوک نو هر یو سڑے بزعم خیش دا داوی لری چیز ولی اللہ ایم حالانکہ سوک ایکچول ولی اللہ اکرم دا داوی لری چې څوک اکچوال د خدای دوست وي چې دا هغه ژوند د شریعت مطابق تیریږي اکر هم دا داون لري چې زه سړی سړی بلکې عموما هغه وایي زه ډېر ګناهګار بنده یم الله تعالی مونږ ته زمونږ کوتاه معاف کړي الله تعالی زمونږ تقصیرات معاف کړي الله تعالی زمونږ ګناهونه معاف کړي دا زمونږ غوڼه چې هېڅ ور سره نه دې داون لري چې لکه زه د جبریل امین نه تر زوی یم صحیح ده صحیح ده که نه نو په دې باندې دکانداري کوي په دې باندې کوي څه مقصد دې دکانداري دا خانقاهونه جوړ کړي پیرخانه جوړ کړي مقصد صحیح روپئے دکانداری کھول صحیح ورنہ مولانا ارون ڈیرا جی بہ خبر کھڑے تھا صحیح ویلی نہیں صرف اللہ خانہ تاتے یاد دی کہ کار شیتا میں کند نام شولی چکار شیتا میں کند نام شولی گرولی ای نست لانت برولی اگر وہی چھ عمل تے گورے نو عمل ٹول دا شیطانی اور دعوی کئی چھ دا ولی اللہ ہے کار شیطان میں کو ندنا مشولی او غو گر ولی این است لعنت بر ولی صحیح الا ان اولیاء اللہ خبردار تا کہ سر دوستان دا اللہ لا خوف علیہم نشت دے یر دوی باندے ولا هم یحزنون نب دوی غم جنیگی اس دا سوک دی نو بس دو صفتنو علیہ فکار دی الذين امنوا دا ارسو دی چې د پوخ ایمان مالکان وي سوي ها د پوخ ایمان مالکان وي اعتقاد په الله وي د اسباب په دنیا نه وي یره زه کې صرف د الله وي د مخلوق یې نه دا خبرې وې چې اعتقاد په الله وي په اسباب باندې نه عقیده په سبا نه په الله په اسباب باندې نه اسباب څه ضرورت ته صحیح ڈوڑا مخری عقیدے پہ ڈوڑا نہیں چھے ڈوڑا مڑول کئی عقیدے پہ چاوی پا اللہ عبوس کی تندے ماتشی عقیدے پہ عبو نہیں چھے عبو تندہ ماتائی تندہ سوک ماتائی
الله ماتي صحیح شو نا اعتقاد پا اللہ وی پا اسباب نہیں نمبر دویم یر از رکی صرف دا اللہ وی دا مخلوق نہیں پس دا غدو صفتون جراشی دا پوخ ایمان دے دا سشر دا پوخ ایمان دے او چی دا دو صفتون راشی دا با معلومی سنگا پیغمبر علیہ السلام فرمائے اذا سررت کا حسانتو کا وساعت کا سیئتو کا فانت مومن چی دا غسرے کلیو خاملو کی طبیعت خوشحالو شی چی او خاملو کی طبیعت خوشحالو شی چی او نامناسب حرکت تیو شی پا طبیعت بوج را شی چی او خامل تیو شی طبیعت خوشحالو شی خوشی وقت ملو شی چی او ناکار حرکت تیو شی تنشن پی را شی پا طبیعت بانے بوج را شی پس بے معنی دارا چی دے ایمان میٹر کار کئی دے ایمان میٹر کار کئی زمانگا مسئلہ ادر وی آراؤن دا صحیح زمانگا مسئلہ ادر وی آراؤن دا آو پا 180 ڈگری بانے دبل شان دا الا ان اولیاء اللہ خبردار تاکہ سرا دوستان دا اللہ لا خوف علیہم نشتا دے یردوئے بانے ولا هم یحزنون آنا بدوئی خمجنیگی اللذین دا کسان لی آمنو چی مان را اڑے دے دا توخی مان مالکان جی وکانو یتقون دیتا دا گرامر پا اعتبار بانے ہوئی ماضی استمراری پاسٹ کانٹینیوس ٹینس پاسٹ کانٹینیوس ٹینس او پاسٹ کانٹینیوس ٹینس وی دے دا پارا پا انگلی کی لفظ راضی ہیڈ بین ڈوئنگ سشے ہیڈ بین ڈوئنگ چی دے کانسٹنٹلی اور کانٹینیوسلی تقویٰ کئی کانسٹنٹلی او کانٹینیوسلی تقویٰ کئی 24 آورز اڈے دے دا اللہ یرے لری دا خدا قانون نپا مالے کدے پا جاب کی حلتا انگوری دست بکار و دل بیار فارسی کی ضرب المثل لے چلے دا عقیدہ سی دست بکار و دل بیار لا سے پکار کی اور حضرت تعلق کی چاہ سرے اللہ سرے لہذا بزنس کی ہم چیٹیں نہ کئی پا جاب کی ہم خیانت نہ کئی پا جاب کی ہم خیانت دل تکو منگر جاب پیسے ہم اخلو اخلو یو کہ نہیں اخلو اخلو یہ خدا را سر احساس نہیں چی دا دا سمر ٹائم زا پیسی اخلم دا گا ٹائم ما جا تا پزاتی عمل کی خونہ دے صرف کرے دا گا ٹائم چی ارتما بیکار ہے کی خونہ دے صرف کرے نو چی سمر حدا پولی سڑے بیکار ہے صرف کرے دا گا استحقاق کیسے چی دا گا ٹائم دے پارا پیسی ہوا یہ خدا دا چی مثلا دا 8 آورز یو کار تا تس پار لے شوے دے چستا دا اتو گنٹو دا کار دے نو کاری سرور گنٹی کیوں خودن سرور گنٹو کیلئے ہوکو خودان تو یو دار چنت با ات گھنٹے کار کے او کار سکل دیر وہ تو لگے گپ شپ لگے وقت ضائع کے مجھے خمانہ رہا چاہاں کہ سیلری دے دیا حرام رہا جی خبر دیں کرا لے نو دس بکار و دل بیار نو دل بیار مانا دارا چی ہر وقت از لکی دا تصور بھی چی زمان اللہ ما گوری زمان اللہ ما گوری زمان باس نشتا زمان باس نشتا خو اللہ پشتا زما ذمہ داری دا دا ذمہ داری باید چی پورا کم حضرت عمر رضی اللہ عنہ دا شپے دا مدینہ منورے دا صحرا پا کورو کے دا شپے چکر باغا لگو حضرت عمر رضی اللہ عنہ چی دا شپے پتاو لگی چاہتا تکلیف پنشتا صحیح ندا سے صحر دا بانگ وقت قریب ہو چی دے دا صحرا نا واپس راتے ہیں صحرا واپس رات نیو کور کے دو زنانو خبر کولے بڑای خپلی لورتا ہوئے ویابو نیتی او رورے استیقیزی پاسا فحلبی الناقا دا وشا اول وشا وشنا پا اول وشا فا ان لم تملا الانا وی کدا لوخ ہے من چاٹای وائی وادا تو سوائی بخوری یو لوخ ہے وی کدا لوخ ہے ڈک نشو مو بپا کی واشا وا چی بے بازار تیوسو بیسو کو بازار تیوسو اغلور ورطوی چی مورے او بکی میں واشو لے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو یو سخت ترین قانون جاری کرے دے چھے کچا ایڈلٹریشن ہو کو کچا ایڈلٹریشن ہو کو سنگین سزا بورت ورکو صحیح اب اڑائے ورکوے اینا انتی یا بنیتی میرے ابن الخطاب امیر المومنین بچارتے پا خسر کی پروف تھی آرام بکئی عمر سے خبری گی چھے منگا پر لوخی کیوں با چھولی صحیح نا اگا زوان جنائے ورکوے وے مورے کہ عمر نہ خبری گی تو عمر خدای خو حاضر رہے نہ عمر دا خدای نمائندہ دے نہ عمر خو بنی خبر خو خدای خبر دے
بس مور سره خپل جواب نو غل شو قلت عمر رضی الله تعالی مکالمه ورده دروازه وواله بوډا را دروازه کلا کو چوي کتر امیر المؤمنین ولارد اوس غریب اخو یاره دې زمون د خبر خدا اوریدلې چې اوس ما سره بس کوي کم سزا بره کوي ورته مور یې لري ما کم اس کم ایمان دې دومره قوي کله کده لور ایمان دې دومره قوي دې عمر ارزه نی حاضر عمر هر ځای خدا عمر خدای هر ځای حاضر دی د عمر خدای هر څه ګوري تام ګوري د لور دې ګوري نه بس مورې ته مشرق ده خو صرف تار دومره هم چې ایمان دې دومره مضبوط کا لکه دار دې لور ځوان لور ایمان چې دومره مضبوط ته د الله یره مد نظر ساته صحیح او بیا واپس کور ته راغې نماز سار مونږ سیو کو نو کور ته راغې نو ځامنې په ناشتو سره راجمه شو ورته بچې تاسو کې څوک واده کول غواړي تاسو کې څوک واده کول غواړي حضرت عاصم رضی الله تعالی د حضرت عمر زیه ده هغه ویږي زه کوم زه واده کوم حکم ځای کې ودا خو زما ته زګا دی نه زه له واده کوم نو بس حضرت عمر رضی الله تعالی رشتہ راوړه دغه بوډای پورتا وې دالور دی زما زوی تا پرایورټی سوا جهیز نو پرایورټی موټر نو دلوی نواب لور نوا جہداد نو پیسے نوے ایمانو سچو ایمانو امیر المومنین رولر خلیفہ اگر رشتہ ور تراوڑا وی دلول دی مورے حالانکہ خانہ بدوش دی خانہ بدوش سارا کی اسی جی اور تے مورے دلول دی زمازوی تا پر رشتہ راکا مور کو خوشحال شوا صحیح نا یعنی دلول رشتہ چا کرا اس وقت بادشاہ کرا د بادشاہ زوی سره حضرت عاصم رضی الله تعالی عنہ سره او د حضرت عاصم د دغه جنان یو لور پیدا شو د دغه جنان لور پیدا شو او د اغه لور د خېټینانه د حضرت عمر د نوصای او د حضرت عاصم د لور د خېټینا عمر ابن عبد العزيز خلیفہ راشد پیدا شو دی جین څه کله پاک وي نو اولاد د دغه صالح پیدا کیږي عمر ابن عبد العزيز خلیفہ راشد دی موږ ورته پینځم د خلفای راشدین وایي سوای ورته چې دا پینځم د خلفای راشدینو دی په بنی امیو کې علما فرمایي چې د بنی امیو بادشاہانو څومره ظلمونه کړی دي عمر ابن عبد العزيز دومره ډیر حاضر کړی چې شاید هغه بادشاہان به خدای له عادل وبخي صحیح شو نه اني هاو الذين امنوا پوخ ایمان الذين امنوا وكسان چې مضبوط ایمان لري او كانوا يتقون مسلسل تقوا کوي د خدای یره لري نو تقوا اصل لفظ د تقوا چې تقوا په معنا د وقایا په معنا څه وقایا او ګره زموږ په پښتو کې هم دا د کتاب ته دا موږ لګو دا جتا دې ته موږ څه وایو وقایا و د وقایا معنا د حفاظت دا کتاب څه لري حفاظت دفر دے وقایا لٹل مانا دا پارا بھی کسا حفاظت نور تقوی مانا ہم دا حفاظت نو وقایا او تقوی پا مانا دا حفاظت کولو زان ساتل پختو کیا ورد سوئی زان ساتل وکانو یتقون آغا سوک چی سلیرش گنٹے زان ساتل دسن ساتل وائلیشن نا سلیرش گنٹی زان ساتھ تقوی مانا سرا چی سلیرش گنٹی سڑے زان ساتھی دسنا دا وائلیشن نا دا ترانسگریشن نا دا اللہ و دا پیغمبر دا فرمان پا مالو رونا دیر تقوی ویلیش تقوی دا کشن صحیح موز ولی بسنگا پی جانے چی بس سلیرش گنٹی جون تا ولو گورا چی سلیرش گنٹی جون دے سنت مطابق تیری گی نو کرا سنت مطابق تیری گی نو ویلین گوڑ صحیح اگر سنت مطابق نہ تیری گئی لنگر تے مگو رشید بود رو خلق کو لڑائی ورکی او سر جیب ورکی خلق کو لڑائی ورکی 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 پخی نو صحیح شو خبر دین کرا لے منگا اصیر دیتا گورو نو پیر سیب لنگر دے زبردست غٹ لنگر دے دو دری سو خلق پکی رو لڑائی خوری الیکن منگا وہ پیر سیب ورکی مور خرسا کڑے چا خلق کو لڑائی خوری خود خلق کو پیسی دی ورکی اکر سیب پخی خلق کو لڑائی خوری صحیح شو چی پیر وفا دین نمالی میں چی لنگر غٹ دے پیرو په دې نه معلومې ګیره خښته ده رنگي سور سپین دی اخو نور ته نراو نو خود به رنگ سور سپین صحیح ته دې پټی دراو با سال کار په کو بس درانه په چې دې رنگ سور سپین پاتې شي او کنه الله اکبر الذين امنوا دا کسان امنوا چی مان ساتل دې په خاطر
وکانو یتقون اتسلسل سرا تقوا کئی زار بچتا دے دا اللہ دا حکم پامالورنا. شیخ زنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نم کو مورد لے دے. شیخ زنید بغدادی رحمت اللہ علیہ بغداد کی قبر دے دے قبر تلاڑے در سلسلہ قادریہ دیر لوی ولی دے دیر لوی ولی دے سلسلہ قادریہ دیر لوی ولی دے حضرت شیخ زنید بغدادی رحمت اللہ علیہ یو ضرورتا پلو معتقدین ہوئے وی حضرت خلق کوئی چیز استاس و مرشد دیر لوی ولی دے حضرت شیخ زنید سے برتوی خدای دیو کی شم خدای دیو کی چشم وی نجی یہ وی بچے مقصد دے سر خبر ما بانے پزور ولی ہم پوس کے سر مقصد وی حضرت خلق کوئی دیر دیر لوی ولی دے مونگا وی استاچر تا کرامت انلی دا سمول میر کرامت انلی کرامت خلاف عادت کارتا ہوئی ستا ہوئی کہ عادتاً کم کار نکی گئے وہ سڑے ہوئی مونگو دا سائد کرامت تے بے مونگا ستا حضرت شیخ زنید صاحب رحمت اللہ علیہ وقتے لکا سنگا کرامت ناغو وقتے لکا پہوال وقتل شیخ زنید صاحب رحمت اللہ علیہ وقتے بے امچان ہو ٹولا اولیاء اللہ دی ذکر ٹول آلو زی صحیح ورتوی لکا پہ عبو بانے پورے وطل بغیر دا شپنا بغیر دا کشتائنا نو ورتوی دیا خدا چونگشان ٹول اولیاء اللہ دی ورتوی بچے دا غلط تصور دے استادین کی چچا چول دے چی ولی او ولایت با پا دی معلومے چی کرامت او خلاف عادت کارونا دا خلو جوگیانونا دا میجیشن نا دا غیل نمسا دے دی گئیم دا کارونا دے ورتوی الاستقامت فوق القراما ولی با پا دی معلومے چی پا دین بان سمر مستقیم روان دے ولی با پا سم معلومے چی پا دین سمر مستقیم دین سر استقامت سورا دے ایو شیر ہوئے دیر عجیبا چی ما برائے استقامت آمدیم سی ہوئے چه ما برائے استقامت آمدیم نے پے کشف و کرامت آمدیم چه منگا دے استقامت دا پار را گلیو خدای زمون زی مدائی سر گولے استقامت پا دین بانے نے پے کشف و کرامت آمدیم منگا دے دا پار رنے چه کشف و کرامت پا خلق پخو الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرا دا سے خلق دا پارا البشرا اطمینان دے قناعت دے بشرا یو مانا دا زیرے یو مانا دا زیرے دو یو مانا دا خوشی خوشحالی سوچے خوشحالی اطمینان او پرسکون جوان بشرا مانا اطمینان او پرسکون جوان ذکر چی اطمینان او سکون دا پا دنیای معلومات آکے خو ندے کنی بیا خدا مالدار خلق دی با بی سکون بلکل نو حالانکہ جو سمر زیاد بی سکون مالدار سڑے وی دمر غریب سڑے بی سکون نہیں سنگی شرسیان شرسیان مال سمر زیادی گی دمر دا خدای پا عذاب اختا کی گی صحیح شو دمر دا خدای پا عذاب اختا کی گی ہاں وی امیو شیخ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل وی مال آغا پکار جی تی کانٹرول کے نا آغا چی تا کانٹرول کئی مال آغا پکار دے چی تی کانٹرول کے آغا مال نا چی بیتا کانٹرول کئی رکھا تب یا ٹول ڈیوٹ اگا مال دا داغی فکر آغا سنے چی خدای دا دا سنیشی دا سنیشی you are totally controlled by your mal نا دی شپشتا نا دی رستا نا دی نظام الاوقاستا نا دی ٹائم ٹیبرشتا ہر وقت فکر مند صحیح شو لهم البشرا دوی دا پارا خوشحالی دا فی الحیات الدنیا پزوند دنیا کے یعنی اطمینان دے وفی الاخرہ اپا آخرت کے لا تبدیل لکلمات اللہ لا تبدیل آنشتا دے حزبت دن لکلمات اللہ دا اللہ دا ورز دا پارا اس اللہ تعالیٰ چوئی دا ورز او دا لفظ میں اوئے چی دا سے خلق دا با دنیا کی مطمئنی آخرت کی بخوشحالی دنیا کی مطمئنی آخر کہ نو اللہ تعالیٰ وی دا تو ما کلمہ دا بس دا کلمہ او ظلم ما اوئی دا بیا سو چینج کول نشی صحیح نو اللہ تعالیٰ وی چیز ما کلمہ خو نو چینج کی خوبایت چیز تزان ولی اللہ ثابت کی ذالک هو الفوز العظیم دا دیر لوی کامیاب دا ولا یخزن کا قولهم اس پیغمبر علیہ السلام تا مشرکین مکہ او دی خلقو بوید تا دا خدای پیغمبر نہیں تا درو جانی تا صحیح تدو نو دی خبر او پیغمبر علیہ السلام ډیر زور ورکو دی خبر او پیغمبر علیہ السلام ډیر زور ورکو نو الله تعالی ور تسلی ورکړي چې ولا يخذل تقول او غم جن دن کی تعالی خبر دوی چې تا ته کوي ولي
ان العزت للہ جميعا تا کسر عزت یقینا دا اللہ کنٹرول کے دے ٹول عزت انسان لاس کے خونہ دے چھے اللہ تعالیٰ سوک معزز کئی طول دنیا بی عزت کول نشی چھے اللہ تعالیٰ چھے عزت غستر غواری دنیا والا عزت پر کول نشی صحیح شو اللہ تعالیٰ پیغمبر تو ہی تم ما معزز کرے دا خلق و وینا ستا عزت کے سفر کو نرا ولی ان العزت للہ جميعا تاکہ سر عزت دا اللہ دا اللہ اختیار کے ٹول هو السمیع دا اللہ تعالیٰ اوریدن کے دے خبر دویلا العلیم و عالم دے پمنصوبے و دسیسی دے دوی بانے علا خبردار ان للہ تاکہ سر دا اللہ کنٹرول کے دن آغسوک فی السماوات چی اسمانوں کے دے ومن فی الارض و آغچ ازما کے دے وما یتبع اللذین يدعون من دون الله وما يتبع الذين او اغاچ اتباع کئی دا کسان کافران يدعون چه دی دعا گان کئی بلن ور کئی عبادت کئی بغیر دا اللہ نا شرکا دا نور شرکان انو اللہ تعالیٰ وی دا شرکان زما کنٹرول کی دا شرکان زما کنٹرول کی يتبعون الا الظن دا اتباع نکئی الا الظن مگر دا گمان سشی تاسو گمان لفظ وای زما دا گمان دے الا ظن مگر دا گمان و انهم الا یخرصون ان دوی مگر تخمینے لگئی تخمینہ معنی گیس جی یو ای ایس ایس گیس تقریبی و تخمینے هو الذي الله تعالى غزا دے جعل لكم الليل جرزول تاسو د پارش پال تسکنو فيه چې تاسو آرام پیش بکی زکه بهترین آرام د روز نه کیږي د کله کیږي د شپې تیار هی د آرام دلیل دی د شپې تیار هی د آرام دلیل دی نو دغه نیچرل دی فطری دی چې سړی د شپې خوب وکړي او د دې وجه زه کله ملګرو ته وام وام د شپې د ګنټو که څوک پنځلس ډالره د ګنټې درکوي هغه مه قبله وه د هغې مقابله کې د ورځې لس ډالره اخلي صحیح هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه تاسو ځکه دغه په صحت باندې ډېر خراب اثر اچوي د شپې ویښه دا دا سړی ډېر په عذابوي ځکه دا فطرت خلاف دی تدا لس کار وکړه بیا هم ډالرې پوره نه شوې دا صحیح ده لتسکنو فی جتاسو آرامو کئی دیش بکے ونہارا اگر زولے دروز مبصرن روخانکون کی ان فی ذالک تاکہ سر دے کے لآیات نشانے دی لقوم آقوم پارا یسمعونا چی خبر آوری قالوا اتخذ اللہ دا اس اللہ تعالیٰ شکایت کی دے کافرانونا چی دا گورا جی بخلک دے خدای دا سے گنر دے لکا انسان انسان زوی لور لری دا یوں خدای رپا زوی لور ثابت دے قالوا دیو اتخذ اللہ چنی وی دی اللہ تعالی ولدا بچے سبحانہ لا سبحانہ دیتا من کلمہ دا تعجب سبحانہ عرب چکم خبر حیران کنوی ایو سبحان اللہ سوی سبحان نوز دا خبر حیران کن دا خدای دا پارزوی سبحان اللہ اخر تعجب خبر دا خدای پزوی سکے دا کلمہ دا تعجب دا لفظی معنی ہے سرہ سبحانه پاکی دا اللہ تعالیٰ دا هو الغنیو دا اللہ تعالیٰ بے حاجت دے زوی تے ضرورت نشتا شریک تے ضرورت نشتا معاون تے ضرورت نشتا او زوی خمون لدے دا پارا پکار دے ما تو گورے زوی من سر پارا گوارو خود زمان مشرقی تازیب کیا ہم نا تاکی اباوٹ مغربی تازیب نا ہم تاکی اباوٹ مشرقی تازیب زمان پر رواج چی زوی من لول پکار دے زمان لا تر دے زکر دا محتاجم پا یواز زان کار نشم کولی منگا دا میں مٹی دی زمان دا پشتنو زامن وڈی دی بچیو لی دیر رو منگا مٹی دیر رو زکر جنگ دا جنگ خلقی صحیح جنگونا کو جنگونا کو کسان پکاری سب پکاری خلق پکاری دا دی وجہ دا پشتنو اولاد دی دی اولاد دا دودری وجہ راوڑی اول خدا چی جنگ کی مٹی پکار دی جنگ کی سب پکار دی مٹی پکار دی نمبر دوین دا انویسمنٹ ہم دے سب انویسمنٹ ہم دے کہ پس 7-11 کی ہم کار کہیں جو آتے لسوی 7-11 کی کار کے بلا دیلی پیسی گا کی انویسمنٹ دے صحیح شو او نمبر درین کہ کلزب اڑا شم دقا بچے زمان سپورٹ دے
چې کله زه بوډا شم نو زما ټیک کیر وسو کوي دا بچي. نو الله تعالی فرمایي چې زه خو نه په جنگ کې کمزور یم چې مټه را ده پکار نشي. صحیح شوه نه مې خوراک ته ضرورت ته دی بس یې مړېلی چې کار کوي مالا به هم پیسې راکوي نه په ما باندې بوډاوال راځي دی او مې سهاره جوړېږي. نو د دې وجې ولغني الله تعالی بے پروا ذات دی. غني مانا بے پروا. هو الغني الله تعالى بپروا دے لو ما في السماوات دغه الله د پاره بیا چې جسمانو کې دیا چې زما کې دی ان عندكم نشتر تاثر من سلطان هیڅ دلیل بیا دا په دې خبره باندې چې د خدای زویشته الله تعالی دې باندې دلیل شته هیڅ نشته. اتقولون آیا تاسو وای الله تعالی باندې ما لا تعلمون یو داسې خبره چې پوهی گئی پینا قل تورت وای نو چې الله تعالی متعلق سړی داسې خبره کوي چې ته پته نی دا خو ځان د ایمان بیړه غر کوي تر دې وجه ورپسې وي چې قل تورت وای او پیغمبر ان الذین تاکي سرا کسان یفترون چې هغوی جوړی په الله تعالی باندې دروغ لا یفلحون دی کله هم فلاح او کامیابی به نه مومي دا په خساره کې دي دا تباه دي. متاع فی الدنیا ها الله تعالی وایي د دنیا دا ژوند دا خو فار ټایم بینګ انټرټینمنټ دی تیر به شي. څه شی دی؟ انټرټینمنټ دی فار ټایم بینګ تیر به شي. متا ہن دا انٹرٹینمنٹ دل کون لے پھر دنیا پا دنیا کے سم ایلینا مر جاؤں بیا مونتا واپسی دے دوئی دا دا مونگا پختو کی ضرب المثل لے تاسو بے دغت سوائی سوشی بارتا ہے کیوٹی شغال مونگا تا گیدر وائی نا خوش نا فاس مونگ لنبڑ دوائی مونگا غیتا لنبڑ وائی صحیح لومبر او کایو شغال چی شغال مونږ ته ورته گیډړ وو هغه شرګان چی خوري هغه ته مونږ گیډړ وو فاس چی هغه ته لومبر وو صحیح هغه ته لومبر وو مونږ وو خرص په گیډړ وو لومبر د درې وړ تر دامن دی ها صحیح په صحیح ځل برادر شغال بلکې مونږ دری یو ځای کړی دی مونږ وو خرص په گیډړ وو لري مونږ وو لومبر د گیډړ تر ځای دی صحیح شو. نو اوس بهر تکبیر گیډړ یا لومبر د دې شپې دې درته په چرته غار کې پروت دي درته راو دي زمون په وطن کې ضرب المثل دی وای ګیدړه تر هغه دې بادشاہی ده چې څو نور خطر نه لري. تر نو الله تعالی وای چې کافر تا غیر مسلم تا چې در هغه دې بادشاہی ده چې څو مرګ در باندې راغل نه دي دې ته وای متاع قلیل فار وای انټرټینمنت دی. متاع قلیل فی الدنیا دا دیر لگن انٹرٹینمنٹ دنیا کی ثم الینا مرجعهم بیا مونتا واپسی دوئی دا ثم نزیقهم بیا بو سکو دوئی تا العذاب الشدید سخترین عذاب بما کانو یکفرون پا آغا سبب چو دوئی چی انکار کولو وَقْدُ عَلَيْهِمْ اُلْوَلَ دُوِي بَانِ نَبَعَ نُوحٍ خَبَرْ اَوْ قِسَدَ نُوحَ عَلَيْهِ سَلَامِ اسْتَعَلَ لِي قَوْمِ چِكَ لَعُوِدْ قُوْمْ فَلْتَا يَا قَوْمِ اوزما قوما ان کان کبر علیکم کچر درانی پتا سبانے کبر مانا دا کبونگو چھتا تا زما دا عزت نشی لی دے دا شوائی کن مونگا سوائیو حالے کتا بانے زما دا عزت من کی دل دے درانے لگی یعنی تو دانا شی برداشت کولے خبر دین کرام ننو علیہ الصلوۃ والسلام خپل قوم ته وی یا لکه تاسو زما مخالفت کوئ دا خدای چې ما ته کوم نبوت را کړې دا تاسو باندې دي دروند دي بوډ در باندې بوډن در باندې ان کان کبر علیکم کچر تاسو باندې سکیل او درنوی مقامی دا مرتبه د نبوت زما و تذکیری او ریمایند کول تاسو ته پایتونه د الله فا نو الله تعالی دن هو کیر موږ امریکای په اصطلاح کې وایو هو کیر وی کتا تا زما دا مرتبه خانه لگی دا مرتبه رکھتا خانه لگی یا دا دا تا تا کم بیان دا اللہ طرف لرکو دا تا تا شخ نلگی نو کیا ایسا فان اللہ توکل تو خاص پا اللہ بانے ما اعتماد کرے دے زما بروسہ پچا دا پا اللہ فاجمعو امرکم تاسورا جمع کئی امرکم اخبر شورا امرکم مانا بل شورا تا دا شیطانانو که مشورا چی دا تون راجع بشه فا لکا منگو لاس دی خلاص دی لاس دی آزاد دی منگو بای چی لاس دی آزاد دی
فاجمعوا امركم تاخرا جمعتي اخفل شورا وشركاكم اخفل معبودانم ثم لا يكون امركم بيادني معامل اصناس وبتاسبان غمتا امبيغوس غمتا مانا امبيغوس مبهمة مبهمة يا منغا فورزيكو كرنكا وهمي خبر نهوي كي بيا اونواي تزا خبر نهوي بيا اونواي تزا خبر نو نوح علیہ الصلوۃ والسلام رضی اللہ چیلنج کوم چې لاس مو آزاد دی چې څوک راځم کول شي څوک ځان سره علی کول شي زما په یو خدای باندې اعتماد دی هو کیر صحیح چې بیا دا ونوي چې موږ ته پته نه و بیا دا ونوي چې موږ ته پته نه و ثم لا يكن امركم عليكم غمتا بعد نعم عملتنا سبتا سبان پوشیدا ثم مقضو الیا اب یا فیصلو کی زمان باب کی ولا تنظرونی اماتا اسم حلت مرا کوئی نچدا چیلنج یہ ورکا اللہ تعالیٰ پیغمبر تو ہوئے چی دوی حس نیچی کوئی تازلا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ وَارْتَوَايَ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ كَتَاسُ مَخُبَرْدُو فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ اجن کدا چیلنج مقبول نکو مقابلے تران لئی فَمَا سَأَلْتُكُمْ نو دین ہو کیر صحیح رنبنے ہو کیر دے ورطا ہوئے چس کول شئی ناغو کئی چس کول شئی ناغو کئی نو چی دائی اس نکو نو ورطا ہوئے دین ہو کیر زتا سنو پیسی قوارم سن زمان تنخواہ بند سن فما سألتكم عليه فما سألتكم ما ندق اختتاسنا من أجر حسي وبدلا حسمالي بدلا إن أجري إلا على الله ندب بدل زمام اگر الله تعالى باني وأمرتو ما تحكم شغلي أن أكون من المسلمين چشمز دا مسلمانان سخا فكذبوه دي قوم تقذيب قدنو علیه السلام فنجي نامنگا نجات ورقبلا ومن اواغ چالا مغهو چد سرو فی الفل کی کشتے کے وجعلناہم خلائفہ امونگا اگر دو دوی خلیفہ گان وجعلناہم خلائفہ یعنی اغیق مغرکل کمچہ دانو علیہ السلام سرو دامو خلیفہ گان اگر دو دزمکے مالکان سوک شو دوی شو وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ أَمُنْغَ غَرْقَ لَا كَسَانْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا شَيَغْوِي تَجْزِيب كَرَيُوا دَائَتُنُوا زَمُنْغَ فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ خَاقِبَتُ الْمُنْزَرِينَ تو گورا سرنگش انجام دا قوم شَيَغْوِي تَيَرَ وَرْكَيْشَيْوَا مزمان دی بچی اس ما توی نن بھی منگا دا میسوپوٹیمیا سیویلائزیشن سرشیر میسوپوٹیمیا سیویلائزیشن تاریخ کی اہم سیویلائزیشن دے میسوپوٹیمیا سیویلائزیشن میں نن مو کالج کے دغا سٹڈی کو نو وے آگے کے نہ آگے کے سٹڈی کے دار ال چسم 9-10,000 ایئر اگو سم 9-10,000 ایئر اگو دا میسوپوٹیمیا سیویلائزیشن چو نو دزما کی وی درار پیدا شا سوچو زما کدا سو تختر چاشوا چاچوا صحیح او ټول او به بار را لے او برن باران شروع شو او د علاقه ټول تباشوا د علاقه ټول تباشوا نو وی الته کې وی هغه زمونږ پروفیسور چې دی هغه به چې دی سیم ثینګ از منشنډ هیر ان بایبل اند آلسو ان اولډ ټیسټامنت اند ایون ان دی هولی قران اف مسلمز اند دټ واز دی سیویلایزیشن ان دی ټایم اف پروفیٹ نوح صحیح ان تو الله تعالی فرمای چې ازمکه مې ازمکه ته مې وایي چې تو به ټول را بار کا نو دې را بار کړو اسمان ته مې ته ټول را کړو لیکا صحیح شو ناغه بیا اوس ما ته په هغه نقشه کې پټي ټي باندې نقشه را لاله ناغه ما ته خو دا لري هغه درار را ته خو به دا هغه درار دی دا ځای وي او چا اوس دې باندې سمندر وګدي اوس دې باندې سړي د سمندر وګدي زړه دې خپل بچو نه ډیر ځکړه کوي زه دا وخت چې سبق نه فارغ شم نو دې ټول مراغلی کنا ایتلو داغلی نو ہوم ورک کئی نو دوی تا زمان زوق معلوم دے چلے دو دے فلسفی کی ہم زوق لری دے پسیکالوجی کی ہم زوق لری دے جیاغرافی کی اور کیالوجی کی ہم زوق لری دے پزوالوجی کی ہم زوق لری نو جس طرح کئی سٹڈی کری نا اگا ما سرہ ڈسکس کئی صحیح نو دا دیر خصیفت دے صحیح آئی تا پتا ہے زمان دا پلاس دے دا خود علم لے وانے دے دے دو بغیر دے کتاب بل کالی دو بغیر دے کتاب کلا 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 زما کور ولا مخت ابو تجي وي تب قبر کیو کتاب گورے نہ مے گورو بس بتو ہاں صحیح شو دا پروفیسر آرنلڈ دکن یو مشہور پروفیسر تیر شو پروفیسر آرنلڈ آرنلڈ شبلی نو علامہ شبلی نعمانی لکلی دی علامہ شبلی نعمانی اگر لکلی چې یو ځل په دې بحری سفر کې مونږ روانو په بحری جہاز کې نو جہاز انجن فیش
جیاز انجن اوس انجن فیل شنو معنا سره چکو ڈوبی گی بنا صحیح شو نو انجن پائلٹان کیپٹن لگیا ہو تو انجن سٹارٹ کیا دینا انجن فیلیر طرف تا روانو صحیح نو ٹول خلق غریبانان سوک جاڑی سوک خان دی سوک یو خواہ سوک بلخواہ چی خدای اوز بس کی گی فلان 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 مولان شبلی وی زم دخ پلی کوٹین راو تا اشیف کی کوٹی وی نو دخ پلی کوٹین راو تا ماشلی پروفیسر آرنال بپتا ہو لگو چی اگر سکی نو دا آرنال کمرہ میں ناک کڑا نو اگر یس نو زر وردن نشم نو اگر لگیا رہے ڈڑے والے دیوال تا کتاب گوری نو ما ورطے ہیں پروفیسر ڈو یو نو واٹس گوئنگ آن یس آئی ہیڈ اباؤٹ دیٹ دیٹ دی انجن از گوئنگ ٹوارڈز فیلیئر نا وے ما ورطے ہیں نو تب خلق پا منڈا جسو کے خواہ تختی تو بل خواہ تختی منڈے تڑی ہوئی چکڑا ہے سو کو او تل گیا کتاب گور نیا کبھی چس کی گی نو خو بازی ہم کی گی نو زولی وقت آئے دوسر اٹھے گی بل بیکم دس سٹوڈی اس خلق ہو صحیح بلکہ ما اس کتاب کا تو نپاغے کے دے علماء واقعات ابن سینا ابو علی ابن سینا اغا بلکہ دیر علماء دا سے خود ابن سینا متعلق کے لئے تلیو کہ اغا بچے کلے لگیا ہو وقت میں نظر کو لکل گئے کو دے وجہ الانصاف ہے پشلو جلدو کی لکلے دے صحیح قانون الطب پلس جلدو کی لکلے لسان العرب پلس جلدو کی لکلے لولو دنیا ہی لکلے دا صحیح یو عالم دے امام محمد بن حسن زمان دے حنفیو امام دے مونگا فقہ حنفی دا ٹرول درہ جمع کرے دا ٹرول درہ جمع کرے دا دا نو سو ننان دے نو سوا ننوی کتاب انہیں لکھ رہی نو سوا ننوی کتاب انہیں لکھ رہی بلکار نو صحیح او بے امام دے ٹرول مشکل وقت دا گئی دا ٹرول نے تکلیف دے وقت چکر دل روڑا کرو سکر ایسا دیر وقت ضائع کی گئی ایسا ویسا کی دیر وقت ضائع کی گئی نظام ہمان دا سوکم چی دغا سے اوڑو پا تبخی بانی رکتکم سوکم اوڑا پا تبخی بانی رکتکم اب بیا ابو کی واچوں نو بس زرگا دا اغو سکن نو چاو تیر اوڑای تیولی نپخے نو کور والی تاولی وی اغی چا قولو مانیم دیر وقت لگی اغی وقت کی صدی بلاگی لکلو چی یا سبحان اللہ تا ساجی بخلو میں ابن سینہ مطالق لکلو چلی با دشپی لکل کو صحیح ندس رب خوراک دا پار وقت نو نی خوراک دا دا خور وا نو خور بیناس کوا اغی با لخلو کی نوڑای ورکولی او دا با لگیا لکل در کوا زکر پزایر دیش دا پخبر اللہ سبحان راغستین بیا خوری لکل نشو کولی لہذا دا لکل وقت با نز او خور بے نوڑای ورک راغستا دا شخور وا بای بای دا هر کامیاب سڑی شاہتا سو لڑ یو شد و لڑی دا هر کامیاب سڑی شاہتا یو شد و لڑی چاہ دا پارا مور بی دا چاہ دا پارا خور بی دا دیر رو پلگو خلق دا پارش دا دی دا هر ناکام دا پارا دا خود دا نرنا دا کلیوی دا دا هر کامیاب خزی شد و شاہتا یو ناکام سرے دا دا سیگر دا کندنیر رایش دا دیر دا دیر انا دا بل شانم ویلشی دا بل شانم ویلشی چی دا هر ناکام سڑی تم شا پیوشا دا ونا اون چوز ناکام یو دسر وجہ ناکام اللہ اکبر ثم باسنا من بعد رسولا بیا مونگو لگل پس دین پیغمبران الى قومیم قوم دویتا فجاؤم بالبینات پس راغلیو دا پیغمبران دے قومنتا بالبینات واضح احکام سرا فما کانو لیومنو پس نو دا قومن چیمان راوڑے بما کذبو دی دے وجے چی دی تکذیب کرو در پیغام من قبل مسکر دینا کذالکام دغرنگے نتبغو منگ سیل لگو علا قلوب الموت دین پزنو دا چاچ اغی اعتدا کئی اعتدا مانا وائلیشن باؤنڈریز چی سوک پامالی اللہ تعالیٰ فرمائی اغی بانی در سیل لگو نو ماتاست ویلی او بیا تکرار کرو چی در ایمان در پارا در درجاتی سو درجاتی درے درجاتی اول آگے تو وہی انابت سو ورتا انابت یعنی سڑی ہدایت طرف تا میلان پیداش خیر طرف تے سوشی میلان پیداشی انابت وہی ورتا عربی نو چلے چاہ انابت پیداشی نو دویم درجے وی دا ہدایت اللہ تعالیٰ والا سور کی ہدایت والا ور کی او چی سوک پا ہدایت سی او ہدایت سرا تین پاتی شی نو درم درجے وی دا استقامت او دا کامیابی دا درے مدرجے بھی لیسا استقامت او دا غصرہ دا کامیابی دا
صحیح او دغه رنګي په مقابل سمت کې هم درې شی نه سیف الله خان په مقابل سمت کې هم درې شی نه لومبني ته وای لولي کذالته لومبني ته وای جهالت نو چې سړی په جهالت کې پاتې شي نو ورپسې دویم شی وي ضلالت گمراهي چې جهالت کې سړی ټینګ پاتې شي او زده کړې کوشش نه کوي نو نتیجه سي گمراهي ضلالت او چې سړی گمراهۍ کې پاتې شي ټینګ ورسره پاتې شي نو درېمه مسله وي د څه شي د سیل چې الله تعالی به زړه باندې سیل ولګوي الله والا زړه باندې سیل ولګوي دا د خیر خبره په هغه لګي خیر خبره نه قبلوي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى أصحابه أجمعين اللهم ربنا حفظنا بالقرآن جميعا وذكرنا بالقرآن ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وسلمنا تلاوة وانا الليل وانا النهار فالله خير محافظ وهو أرحم الراحمين فريس أذن دير فرانك